اټولنا اول ایمان په قرآن محمد رسول الله راوړی. الله وی چې پیغمبر را ورته وایا چې دا کتاب ما دې د پاره درلېږلی دی چې ته خلکو ته داسې مسلې بیان کړي چې جګړې ختم شي او دې جګړو ختمېدلو ته یې هدن و رحمتن ویلی دی چې جګړې ختمې کي نو دا هدایت هم دی رحمت هم دی. خلق وی چې نه رسول الله فرمایلی دي چې اختلاف امتی رحمتون، نو کم پیغمبر چې د قرآن خلاف خبره کوي هغه به بیا پیغمبر وي؟ دا به رسول الله ویلی؟ هلکه جواب ویلی به او چې څوک په پیغمبر دروغ ورتړي هغه خو ولی الله وي که نه؟ څوک چې په پیغمبر دروغ ورتړي هغه مسلمان وي؟ مړه هغه به شیخ وي، هغه به بزرګ وي، او چې څوک یې پې نه ورتړي او د الله او د پیغمبر خبره یې وګڼي یا به منکر حدیث وي. هغه څه شی؟ هغه منکر حدیث. خلق الله تعالی فرمایي وما انزلنا عليك الكتاب الا لتبين لهم الذي اختلفوا فيه وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. اللہ فرمائی دا قرآن ہدایت دے د جگڑو د ختم دو ذریعہ دا اور رحمت دے د جگڑو د ختم دو ذریعہ دا. اے اللہ منگا خدا قرآن لے دلے دے جگڑے رالا جوڑے کڑے دے یو ویز دیو بندی اما بل ویز پنچ پیرے اما یو ویز بریلے اما بل ویز اہل حدیث اما یو ویز جماعت اسلامی والا ام بال ویز جماعت جمعیت علماء والا ام یو ویز سپاہ صحابہ اما یو وی انبیاء مردی بل وی انبیاء جوندی دی یو وی چھ مڑی آوری بل وی چھ مڑی. ربا قرآن شتا دے و جگڑے شتا دے ربا قرآن والا جگڑے جوڑوے دا کرسے باندے ناست مولا دا خود قرآن نمائندہ زان لوائی دے جگڑی جوڑوے دے وہی چھے ہاگا کافر دے مڑیے کے آگا وہی چھے دگا کافر دے مڑیے کے یو وہی چھے د پسی مونز مکوا بل وہی چھے دے پسی مونز مکوا. اے خلقا دا زمنگ قرآن چھے چھوائی پا ایمان وایا دا زمنگ پزمکا باندے آن گرون شتا شتا اتفاق شتا اتحاد شتا جواب را کوا اتفاق شتا اتحاد شتا زمن قبلہ یو دا زمن کتاب یو دے زمن عقیدہ یو دا زمن نا دروغ ولی وائے چرتا یو دا دا چا پنجپیر عقیدہ دا چا شاہ منصور قبلہ قبلہ مرکز تا وئی مخکولو تا یواز نوائی ستا دا عقیدے و دا نظریے مخ چکم طرف تا دے اغسطا قبلہ دا تچھ دا چا آڈر منی اغسطا قبلہ دا. زمن قبلہ بیت اللہ ندا پاتے شوی بیت اللہ زمن دا سیل زیدے بیت اللہ کی منگ سیلفیانے و باسو بیت اللہ کی منگ تصویرون و باسو بیت اللہ کی منگ خزج نکے گورو بیت اللہ کی منگ چکر لگو بیت اللہ پا ذریعہ منگ عوام غلو پلن کے عمرے لطلے دے التدا سے روانی. زمنگ قبلہ دچا ڈیرہ اسماعیل خان دے دچا قبلہ بنی گالا دا دچا قبلہ پنچ پیر دا دچا قبلہ شاہ منصور دا دچا قبلہ منیر شاکر دے دچا قبلہ نواز شریف دے دچا قبلہ زرداری دا قوم دچا قبلہ جماعت اسلامی دے قوم استا قبلہ بیت اللہ پاتے حضور و پاتے او کما دروغ ویلی وی تاسو دی خلی ماتی شی کا تاسو زمانہ اختلاف نکو پا ایمان ہوا یا زمنگا قبلی ننسبا دادیو کنا. مسلمان حق ویلو والا نشتا او که کم سڑے حق وی ملگری نشتا دا من کلی خدیث دی دا من کلی خدیث دی بیا تم لگیا یا غم غاپی تم غاپی اغم لکے ڈانڈا کڑے لستان ڈانڈا کڑے غپا غپ سے
اللہ فرمائی دا قرآن ہدایت و رحمت دے یعنی دا اختلاف ختموی انما المؤمنون اخوت مشرقنا تر مغرب پوری مسلمان یو خاندان و یو کور دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی المؤمنون کجسد واحد اذا اشتکا عینہ اشتکا کلہ مسلمان یو قبیلہ دا یو خاندان دے یو جسم دے کلاچی پکی یو زے خوگیگی طول بدن ورسر بی قراروی پنچ پیریت پا جمعیتی بی قرار رکھے گی جواب رکھا وکنا یار جمعیتی تپ پنچپیری بھی قرار رکھے گے مسلم لیگیا تپ تحریک انصاف باندے بھی قرار رکھے گے نبی کا ستا بدن سخا شوے دے ستا گوتا سخا یا تسخا یا دے گوتا سخا چکلا گوتا سخا شی کینسر ورطو لگیا درد نکی تاسو منگا دی اللہ کینسر نہ حساتی دا کینسر مریض چی کم جسم کم زی سخا شی آغا زی درد نکی آغا نا دیخوا زی درد کئی کینسر وی دیتا چی دماغ سر دا حضر آبتا ختم شی مسلمان تا تبی دینے کینسر لگے دلے دے ستا قرآن کتاب نہ دے ستا کتاب بخاری دے ستا کتاب ہدایت دا تا ایمان راوڑے دے پا تفسیر چاہ دا دیوبند پا تفسیر ایمان راوڑے دے چاہ دا پنچپیر پا تفسیر ایمان راوڑے دے چاہ پا ہدائی ایمان راوڑے دے چاہ پا شامی ایمان راوڑے دے چاہ دا پاکستان انگریزے پا قانون اسلام ایمان راوڑے دے ستا ایمان پا قرآن یوازے دے پا قرآن عمل ایمان تا چی قرآن سر بل کتاب شریک کڑے نی دا سر سالن دی نجوڑی گی ستا ایمان سالن دے لگان پکشتا اوبو پکشتا کچالو پکے دے ادرک ٹکڑا پکے دا مالگا پکے دا مسالہ پکے دا ستا ایمان دا غشے دے وَكُتُبِهِ کے تاب لیانا پختانا کڑے دا چھے وَكُتُبِهِ نکم کتابونا مراد دی تورات انجیل زبور قرآن بل شتا پکے استا جگڑا پا بل کتاب دا کپا دغ دے دا پا بل کتاب دے جگڑا دے کتاب ندی ویلی چی مڑی جواندی دی دے کتاب ندی ویلی چی بڑی آوری دے کتاب ندی ویلی چی لیڈر بمانے دے کتاب ندی ویلی چی دا اللہ دا پارا بپلن کی سر بیا پیار کوئے دا بتالا یو کتاب ویلی استا ایمان پاک کتاب